ها اوس نیبرهوډ اف ا پوینټ خو مونږه د دې نه مخکې ایکسپلین کو او د هغې کلکولیشن هر څه میتر مونږ وپېژندو. اوس چونکې دی به مونږ سره دا نیبرهوډ د یو پوینټ چې کله مونږ واخیستو نو دی به زموږ سره په لیمټ کې کار کوي. نو چې کله په لیمټ کې کار کوي نو د نیبرهوډ لیفت سایډ ته او د نیبرهوډ رایټ سایډ ته پوینټس په فنکشن کې کېږدو. نو فرسټ مونږه لاول دا پیژنو چې یاره دا پوینټس په دې نیبرهوډ کې به په څه طریقه باندې وي او بیا به په فنکشن کې څنګه دو. نو مونږ د دې لپاره واخیستو چې لیفت هینډ سایډ اف د نیبرهوډ اف ا پوینټ ایکس از اکول ټو ا. دا زموږ سره د پوینټ ا نیبرهوډ دی. نو د لیفت سایډ پوینټس دې طرف ته چې دي نو دا به مونږه څنګه ږدو د دې مونږه ډیټیل دې ایکسپلین کوو. لکه څنګه چې موږ هلته کې ویلي وو چې موږ به د دې ا ډیل به زموږ سره یو پازیټیو کوانټیټي وي، پازیټیو ریل نمبر به وي چې موږ څه چلو کو ا ماینس ډیل کلکولیټ کو. نو دا به هم زما سره یو ریل نمبر وي او ا پلس ډیل کلکولیټ کو نو دا دواړه به زموږ سره صحیح ریل نمبر وي. نو چې دا ا نه منفي کم نو دا پوینټ به راشي او چې دا د ا سره جمع کم نو دا پوینټ به راشي. ا زما سره پازیټیو نمبر دی. نو یعنی د دې ځای ول د دې پورې لینث د دې نیبرهوډ ټوټلی شو ډیل او د دې ځای ول د دې پورې د نیبرهوډ د دې سایډ لینث شو ډیل یونټ. اوس زموږ سره چونکې دا خبره مونږ کړې وه چې ا از د مډ پوینټ، خو دا پوینټ چې کله مونږ دې ځای ته رارسو نو مونږ به څه چل کوو د دې ا پوینټ نه به یو سمال کوانټیټي منفي کو. نو دا شو بیا تی مزید اقا سمال کوانټیټي نور منفي که د ځای شو بیا تی اقا سمال کوانټیټي منفي که نو دی په دې طریقه باندې را روان دی اپ ټو میکسیمم به دی چې کوم کوانټیټي مونږ د ا نه منفي کوو نو دا به دې ځای ته راشي، دې پوینټ ته به راشي. هغه پوینټ چې دی ا ماینس ډیل پوینټ دی. دا کومه خبره چې ما وکړه نو دا داسې دی چې د ا نه منفي کوم پوینټ 1 نو دی به دې ځای ته راشي. که فرض که د ا نه مونږه منفي کو پوینټ 2 نو دا ا نه مې منفي کو دې ځای نه به راشي. یا زه د ا ماینس پوینټ 1 نه پوینټ 1 مزید منفي کم چې پوینټ 1 مې دې ځای ته راشي نو دا پوینټ شو. یا د ا نه پوینټ 2 منفي کم نو دې ځای ته راشي. بیا چې د ا نه د ا پوینټ ا ماینس پوینټ 2 نه پوینټ 1 مزید منفي کم نو به راشي ا ماینس پوینټ 3 نو دا پوینټ به دې ځای ته راشي. سیمیلرلی که فرض که د ا نه د ا ماینس پوینټ 3 نه پوینټ 1 مزید منفي کم نو دی به جوړ شي ا ماینس پوینټ 4 نو دی به دې ځای ته راشي اینډ سو آن. اوس د ا نه چې زه اخرنی څه منفي کمه ډیل تی منفي کمه نو دی به په دغه طریقه باندې به زه تی څه کوم پوینټ 1 به تی منفي کوم نو دا ا پوینټ به کوم ځای ته راورسي دې پوینټ ته به راورسي. نو د دې نیبرهوډ د لیفت هینډ سایډ لینث په پوره کې هغه به برابر شي د ډیل. اوس دې پوینټس ته چې دی نو دته زه چونکې دا پوینټس را روان دي او منفي کېږي دي اپ ټو ډیل نو دې پوینټس ته یو خاص نوم ورکوو چې په جرنلایز فارم کې مونږ داسې لیکلی شو چې د ا نه مونږ منفي کو ایچ د ا نه مونږ څه کو دې پوینټس ته مې څه ووې ایچ مې ورته ووې د کوم ځای پورې د اصل کې زه لږ هایلایټ کوم چې مثال په طور باندې دا راغی ا ماینس پوینټ 9 ا ماینس پوینټ 9 دې ځای ته راغی. نو په دې ورپسې به زموږ سره راشي چې ا ماینس ډیل. نو چې دا کله زه د ا نه دا ایچ کوانټیټي سمال کوانټیټي منفي کوم د ا نه دا ایچ سمال کوانټیټي منفي کوم نو دی به میکسیمم کم ځای ته راورسي دی به راورسي ا ماینس ډیل ته. کم ځای ته به راورسي ا ماینس ډیل ته. نو زموږ سره دا پوینټ چې دا د نیبرهوډ په کم صورت کې شو دا زما سره د ا ماینس ایچ په صورت کې شو. دا زموږ سره د ا ماینس ایچ په صورت کې شو. خو چې کله زه د ا نه د ایچ سمال کوانټیټي یعنی پوینټ 1 مې ته منفي کو دې ځای ته راغی بیا د دې نه پوینټ 1 منفي کو نو څه راغی دې ځای ته راغی بیا مې ته پوینټ 1 منفي کو نو څه راغی دې ځای ته راغی نو دا هغه ایچ دی. ایچ ته منفي کېږي که نه نو چې ایچ ته منفي کېږي نو ا ماینس ایچ دا پوینټ ته دې ځای پورې د ا ماینس ایچ په صورت کې دي که نه نو دې میکسیمم کوم ځای ته ورسېدو دې ا ماینس ډیل ته ورسېدو.
اوس د دې نه پس څه شی دی رایټ هینډ سایډ اف د نیبرهوډ اف ا پوینټ ایکس از اکول ټو ا د دې نیبرهوډ رایټ سایډ هغه پوینټس دا دي. اوس چې کله دا پوینټ ا د هغه ځای پورې ځي خو دا ټول پوینټس کور کوي که نه نو دا څنګه کور کوي دا هم په دغې طریقه باندې مثال په تور باندې د ا نه چې دی نو زه منفي کوم پوینټ جمع کوم ورسره پوینټ 1 نو دی ترې راغی د ده سره مې پوینټ 1 جمع کړو نو دی دا ترې راغی بیا چې مې د ده سره پوینټ 1 جمع کړو نو د ده سره نو دی ترې راغی د ده سره چې بیا پوینټ 1 جمع کړمه نو دی ترې راغی اینډ سو آن دا پسې روان دی په مخه. نو اخرنی چې کله زه د ده سره اچ دونه جمع کم چې د اچ میکسیمم ویلو به څونه وي د ډیله پورې به ځي دا هغه اچ دی خو د کوم ځای پورې ځي د دې ځای پورې راځي او د دې ځای نه ول دې ځای پورې لین ډیل دی نو اچ د کوم ځای پورې ځي اچ د ډیله پورې ځي د دې پوینټ اخلي نه نو پته دا ولګېدله چې دا زموږ سره دا کوم پوینټ دی چې اچ ډیل ته ځي نو ا پلس اچ به دا هغه اچ دی نو ا مې ورسره جمع کوو که نه نو ا پلس اچ په چېرته ځي دی به ځي ا پلس ډیلټا دا پوینټ به چېرته ځي ا پلس اچ دا پوینټس دي زموږ سره د ا پلس اچ په صورت کې دي ځکه چې اچ پوینټس اخلي اچ یې واخیستو اچ دا لینت یې واخیستو اچ بیا دا لینت دی نو چې دا پوینټ د دا لینت د ده سره جمع شي نو دې ځای ته راغی که نه د نیبرهوډ لینت شو یا د دې پوینټ او دې پوینټ په منځ کې لینت شو د دې دواړو په منځ کې لینت بیا اچ دی خو چې دا اچ د ده سره بیا جمع شي نو دې ځای ته راشي د دې دواړو په منځ کې اچ لینت دی خو دا اچ چې د ده سره جمع شي دا پوینټ واخلي اینډ سو آن نو اچ دا پوینټونه د دوه پوینټونو په منځ کې لینت دا اچ شو چې اچ دا ا اخلي ا سره جمع شو نو دا ا دې ځای ته راویستو بیا یې دې ځای ته راویستو په مخه کړی دی نو د کوم ځای پورې رسئ اچ به د څونه لینت د دې ځای پورې راځي اچ په راځي د دې ځای پورې نو دا اچ پسې چلو کې اچ په دا ا پوینټ راولي د ا پلس ډیله پورې اچ په ډیله پورې راځي خو ا پلس اچ ځکه چې ډیل زما سره دې ځای پورې لینت او اچ د دې دوه پوینټونو په منځ کې لینت بیا د دې دوه پوینټونو په منځ کې لینت بیا د دې دوه پوینټونو په منځ کې اچ لینت دی او چې کله اچ د ا سره جمع شي نو دې ځای ته راولي چې بیا ورسره اچ جمع شي دې ځای ته راولي نو اخرنی به ا کوم ځای پورې بوځي د ا پلس ډیله پورې به بوځي نو زما سره د نیبرهوډ د رایټ سایډ پوینټس چې دي نو هغه مونږ ریپرزینټ کوو د ا پلس اچ په صورت کې او د دې نیبرهوډ د پوینټ ا د نیبرهوډ د لیفټ هینډ سایډ پوینټس چې دي نو هغه مونږ ریپرزینټ کوو په څه صورت باندې دا د ا ماینس اچ په صورت کې دي چونکې دا د ا نه دا پوینټس کم دي. اوس به مونږ دا لیفټ هینډ سایډ اف د نیبرهوډ اینډ رایټ هینډ سایډ اف د نیبرهوډ دا به مونږ په لیمټ کې استعمالو.